الله الرحمن الرحیم. دا زموږ فرست کلاس دی د فارکس ټریډینګ، کوم چې موږ سپیشلی ارینج کړی دی د بګنرز دپاره. د دې کلاس چې کوم مین ټاپکس دي هغه دا دي چې واټ از ټریډینګ، ټریډینګ څه ته وایي، بیا ټایپس آف ټریډینګ، موږ سره په ټوله دنیا کې کوم کوم قسمونه دي د ټریډینګ، څو ټایپس آف ټریډینګ موږ سره په ټوله دنیا کې کیږي. بل دی what is forex trading. forex trading څه ته وایي. forex trading مونږ ولې چوز کو as a beginner، مونږ ریکمند کوو چې تاسو forex trading وکړئ او مونږ یې خپله هم کوو. how forex trading works. forex trading کار څنګه کوي. کوم big players دي چې هغه په forex market کې include دی daily basis سره هغوی ټریډ کوي. forex market simply د currency market دی. په global market کې مونږ ټریډ کوو د currencies، selling and buying کوو د currencies. نو هغه مونږ سره further بیا 3 types کې ډیوایډ شوي دي. تم ته چې ویلی شي چې major، minor and exotic pairs. مونږ له کم pairs best دی، کم type of pairs کې مونږ ټریډ کولی شو زمونږ دپاره سوټیبل دی، یعنی major، minor and exotic. دا زمونږ ټاپک دی، په دې به مونږ خبره کوو. what you need to start. د forex trading د سٹارټ کولو دپاره مونږ ته د څه څیزونو ضرورت دی چې هغه مونږ ته اویلیبل وي، نو مونږ فارکس ټریډینګ کولی شو. په لاست کې چې کوم مونږ سره ټاپک دی هغه دی واټس کمینګ نیکسټ. روان کلاس کې به مونږ څه ډسکس کوو، په څه باندې به خبره کوو. زمونږ د کلاس فرست ټاپک دی چې واټ از ټریډینګ. سمپلی ټریډینګ څه ته وایي. ټریډینګ مینز بایینګ اینڈ سیلینګ سمثینګ. یو څیز اخیستل او خرڅول دې ته مونږ سمپلی ټریډینګ وایو. یعنی مثال کې طور پر یو موبایل دی مونږ سره، هغه مونږ واغوستو په $100 باندې، څه وخت پس هغه مونږ خرڅ کو په $120 باندې، نو دا مونږ ټریډ وکړو او د $20 چې کم دی دا مونږ ته پرافټ وشو. بل ټاپک دی مونږ سره چې ټایپس آف ټریډینګ. د ټریډینګ څو ټایپس دي. فرست نمبر دی مونږ سره سټاک مارکیټ، دویم نمبر دی فارکس مارکیټ، په دریم نمبر دی کرپټو مارکیټ. سټاک مارکیټ څه ته وایي. سټاک مارکیټ کې مونږ شیرز اخلو د بگ کمپنیز، د غټ غټ برانډز چې کوم دي، یعنی ایپل شو، ټسلا شو، مایکروسافټ شو، یونیلیور شو، ټویټا شو، د دې غټ غټ کمپنیز مونږ شیر اخلو. مونږ که چېرې د دې غټو کمپنی شیرز اغوښتي وي او د دې کمپنیز شیر بره وخیږي او پرافټ وکړي، نو مونږ ته به هم پرافټ کیږي. که چېرته ډاون رالل نو مونږ ته به لوس وشي. دا مارکیټ ټول همدغه شان چلیږي، په باینګ او په سیلینګ باندې، کله پرافټ کله لوس. خو مونږ به په دې انشاءالله را روان کلاسز کې به مونږ وایو چې مونږ به خپل لوس څنګه مینټین کوو، پرافټ به څنګه مینټین کوو او لوس به څنګه کمو. راځو ټاپک طرف ته. دویم نمبر مونږ سره دی فارکس مارکیټ. فارکس مارکیټ، فارکس مین فارن ایکسچینج. مونږ په یو کرنسی باندې بله کرنسی اخلو. سمپلی دا به انشاءالله مونږ را روان وخت کې ډسکس کوو چې دا څنګه کار کوي. نو سمپلی مونږ کرنسیز اخلو او خرڅو. فارن ایکسچینج مین کرنسی ټریډینګ. بل مونږ سره دی کرپټو مارکیټ. په کرپټو مارکیټ د دې قصه لږه مختلف ده نورو مارکیټونو نه، ځکه چې د دې خپل کوینز دي، ډیجیټل کوینز دي، ډیجیټل کرنسی ده. تاسو به بیټ کوین هم اوریدلی، ایتیریم به هم اوریدلی. څوک هم چې په بیټ کوین او په ایتیریم کې ټریډ کوي نو مینز چې دا کرپټو ټریډران دي. دا مونږ ځکه نه ریکمنډ کوو ایز ا بګنر چې دا ډیر ریسکی دی. په ون ډے په ون ټایم باندې دی کې بگ پمپ هم راتلی شي، بگ ډمپ هم راتلی شي. بل ټاپک مونږ سره دی چې واټ از فارکس ټریډینګ. فارکس مین فارن ایکسچینج. مونږ په فارکس ټریډینګ کې یوه کرنسی واخلو په بلې کرنسی باندې، او دې کې چې کوم د دې چې کوم پرایس کې چینجز راځي کې مونږ ته پرافټ هم کیدی شي، لوس هم کیدی شي. بل ټاپک مونږ سره دی چې وای آی چوز فارکس ټریډینګ فارکس مارکیټ. مونږ په څه وجه باندې فارکس ټریډینګ یا فارکس مارکیټ چوز که. مونږ سټاک مارکیټ ولې چوز نه که، مونږ کرپټو مارکیټ ولې چوز نه که، نو د هغې څه خپل ریزن دی او خپل بینیفټس دي. فرست نمبر چې پکې کم دی ورلډ وایډ $7 trillion ډیلی والیوم دی، پکې ډیلی لیکویډیټي پکې جنریټ کیږي. د $7 trillion ټریډ کیږي ډیلی په فارکس مارکیټ کې. بل 24 hours اوپن وي، په ویک کې 5 days اوپن وي، سیټرډے اینڈ سنډے آف ډے وي، د دوی چټي وي. او چې کم میجر موو دی کې راځي
نو هغه په نیویارک سیشن کې راځي، دی کې لندن سیشن هم دی او دی کې ایشیا سیشن هم دی. نو د دې بیا څه سپیسیفیکیشن دی انشاءالله دا موږ را روان کلاسز کې ډسکس کوو. بل موږ سره چې کوم مین خبره ده او کوم زموږ دپاره کوم بینیفټ دی هغه دی سمال کیپیټل. موږ فارکس مارکیټ د $100 نه هم ټریډ کولی شو، د $50 نه هم موږ سټارټ اغوستی شو، فارکس مارکیټ کې موږ قدم ږدلی شو. بل پکې های پرافټ پوټینشل، فاسټ مووز دی پکې. obviously ظاهره خبره ده چې د $7 trillion کمپنی ده، نو خامخا دی کې به موو فاسټ وي، مطلب موږ ته به پرافټ کیدی شي، د پرافټ اپورچونټي موږ ته زیاته ملاویدی شي. بل پکې دا مین پوینټ دی چې سمپل انسټرومنټ، فیو ډوزن پیرز دی پکې، دونه جنجټ پکې نشته لکه سټاک مارکیټ دی، د هغې دپاره ډیر نالج پکار دی. ایز ا بګنر هغه موږ نه ریکمنډ کوو او نه موږ خپله کوو. هغې کې د سټاکس فنډامنټل به ګورې، انټرسټ ریټ به ګورې، را روان وخت به ګورې، انویسټرز به ګورې، نو هغه د بګنر دپاره ډیر سخته وي، هغه نشي کولی. نو په دې وجه باندې موږ فارکس ټریډینګ چوز کړی دی. فارکس ټریډینګ بل بینیفټ دا دی چې موږ دې نه کرپټو ټریډینګ هم کولی شو. په فارکس ټریډینګ کې چې کوم موږ بروکر سلیکټ کړو نو هغه موږ الاو کوي چې موږ کرپټو ټریډینګ هم وکړو، مطلب بیټ کوین کې، ایتھیریم کې موږ ښه په سور ټریډ کولی شو. بل موږ په سټاک مارکیټ کې هم ټریډ کولی شو، څونه چې د غټ غټ برانډز دی، غټ غټ کمپنیز دی، مایکروسافټ شو، ټسلا شو، یونیلیور شو، دې کې موږ ټریډ کولی شو. په فارکس چې کوم بروکر وي دا موږ ته الاو کوي چې موږ ټریډ وکړو. هاو فارکس ټریډینګ ورکس، فارکس ټریډینګ کار څنګه کوي، راځئ چې دا لږ ایکسپلین کړو چې فارکس ټریډینګ کار څنګه کوي. فارکس ټریډینګ کې موږ یو کرنسي په بله کرنسي باندې اخلو. اوس چې مثال کې طور پر یورو یو ایس ډي ده، موږ زموږ انالیسز مطابق یورو به برځي، نو موږ یورو بای کو، یو ایس ډي اټومیټیکلی موږ سیل کو. یو کرنسی په بله کرنسی باندې موږ اخلو. بل انالیسز مطابق موږ وایو چې یورو ایس ډي ډاون جی، نو موږ یورو سیل کو، مینس چې موږ ډالر بای کو. په یو کرنسی موږ بله کرنسی اخلو. د دې پرایس موومنٹ په څه بیس باندې کوي؟ کرنسی موو بیسډ آن سپلای اینڈ ډیمانډ. سپلای اینڈ ډیمانډ به موږ څنګه معلومو، دا به انشاءالله موږ را روان کلاس کې وو. بل پکې موږ سره چې کوم مین خبره ده هغه د فنډامنټلی نیوز، اکنامک نیوز، انفلیشن، انټرسټ ریټ، جابز ډیټا، انشاءالله دا موږ را روان کلاسز کې ډسکس کوو. دا دې ته فنډامنټلی نیوز وایي چې دې کې به موږ په څه بیس باندې موږ ټریډ کولی شو. انفلیشن ریټ کټ شي، انټرسټ ریټ زیات شي، کم شي، جاب ډیټا چې ریلیز شي هغه زیاته شي، کم شي، په کرنسی څه امپیکټ غورځي، موږ بای کو سیل کو، انشاءالله دا موږ ته به دا به موږ را روان کلاس کې ډسکس کوو. بل پکې د پالیټکس اینڈ ګلوبل ایونټس، موږ به په د دنیا په حالاتو باندې به هم نظر ساتو. نو دا ټول فنډامنټلی کې راځي چې پرایس په فارکس ټریډینګ کې موو کوي د سپلای ډیمانډ په وجه باندې. سپلای چې زیاته شي خامخا پرایس ډاون راځي، ډیمانډ چې زیات شي خامخا پرایس به راځي. بل چې کوم موږ سره فنډامنټل نیوز دي تاسو ته چې ما وویلې انفلیشن، دا ټول فنډامنټل نیوز کې راځي. نو دا به موږ انشاءالله را روان کلاس کې ډسکس کوو. بل ټاپک دی موږ سره چې هو پارټیسپیټس ان فارکس مارکیټ. په فارکس مارکیټ کې کم خلک دي، کم بگ پلیئرز دي چې هغه انوالو دي او موږ سره ډیلی ټریډ کوي. په فرست نمبر پکې دی بینکس، کم چې دا غټ بینکس دي، یعنی یو ایس بیسډ بینک شو، یو کې بیسډ بینک شو، چاینیز بینک شو، رشین بینک شو، دا موږ سره ټول فارکس مارکیټ کې ټریډ کوي. بل موږ سره دی هیج فنډ. هیج فنډ څه ته وایي؟ هیج فنډ مین دا یو پرایویټ انویسټمنټ کمپنی وي، کوم کې چې ډیر انویسټران یو ځای شوي وي، یو کمپنی بیلډ کړي وي او هغوی دوی هم موږ سره ټریډ کوي. د دوی خپل ریټرنز وي پر منث، پر ایئر، دوی چې کوم پرافټ وکړي هغه دوی بیا سپلټ کوي، مینس چې 10% پرافټ سپلټ ورکوي، 20% ورکوي، دا دوی پورې ډیپینډ ساتي. بل دی ملټي نیشنل کمپنیز، کوم چې دا غټ کمپنیز دي څنګه چې موږ مخکې وویلې، نو دوی هم موږ سره ټریډ کوي. ملټي نیشنل کمپنیز کې چې کوم غټ برانډز راځي، مطلب ټسلا شو، یونیلیور شو، ټویټا شو، ایپل شو، نو دا غټ کمپنیز هم موږ سره ټریډ کوي. بل دی ګورنمنټ هم موږ سره ټریډ کوي په فارکس مارکیټ کې. او اوس پاتې شو مونږ ته کوم ټریډر ویلی شي؟ نو بیسیکلی مونږ ته ریټیل ټریډرز ویلی شي. نو مونږ هم په فارکس مارکیټ کې کار کوو.
بل ټاپک د مونږ سره چې وټ آر میجر ماینر اینډ ایگزاکټک پیر. تاسو ته خو به پته لګېدلې وي چې مونږ په فارکس مارکیټ کې کار کوو نو په څه کې کوو؟ په پیرز کې کوو. مین یورو یو ایس ډي دا یو پیر دی، پیر مین جوړه. نو دا فردر مونږ 3 ټایپس کې مونږ سره ډیوایډ شوي دي، په 3 ګروپ کې مونږ سره ډیوایډ شوي دي. فرست نمبر ته وایي چې میجر پیر. میجر پیر هغه پیر ته وایي چې د کې یو ایس ډالر انکلوډ وي، یعنی یورو ایس ډي، جی بی پی یو ایس ډي. د دې بینیفټ مونږ سره دا دی چې دې کې سپریډ کم وي. را روان وخت کې به مونږ وایو، را روان کلاسز کې به مونږ وایو چې سپریډ څه ته وایي، او مونږ سره دې کې والیوم هم هایو، مطلب اپ اینډ ډاون پرایز چې کوم مینیپولیشن دی هغه مونږ سره زیات وي. سیکنډ نمبر دی مونږ سره ماینر پیر، کوم ته چې کراس کرنسی پیرز هم ویلی شي. دې کې مونږ سره یو ایس ډالر انکلوډ نه وي، دې کې مونږ سره انکلوډ وي وداوټ یو ایس ډالر چې کوم سټرانګ کرنسی دی، مطلب یورو شو، جی بی پی شو، جی پی وائی شو، ای یو ډي شو، کیټ شو، سی ایچ ایف شو. دا قسمه کرنسی مونږ سره دې کې انوالو وي، یعنی یورو جی بی پی شو، یورو جی پی وائی شو. دا قسمه کرنسی مونږ سره په ماینر پیر کې، دې ته مونږ ماینر پیر هم ویلو شو، دا کرنسی مونږ سره ټریډ کېږي. په دې کې مونږ ته یو نقصان دا کېږي چې دا دې کې والیوم د میجر پیر په مطابق کم وي. لکه چې میجر پیر کې چې کوم والیوم مطلب 20% راځي، نو دې کې به مثال کې طور پر 20% راځي، نو دې کې به مونږ ته 15 to 12% راځي. هسې اگزامپل کې طور پر مونږ واوښتو، خو بیا هم سټیل وایډلی دا ټریډ کېږي، ښه ریزلټ مونږ ته راکولی شي. په لاست کې چې کوم دی ایگزاکټک پیر. ایگزاکټک پیر څه ته وایي؟ کمباین ا میجر کرنسی with the currency of developing or small economy. هغه کرنسی چې د هغه ملک کرنسی چې کوم اوس په ترقۍ باندې روان وي. فرست کرنسی به دې سره د یو ایس ډالر وي، دویم سره ویک کرنسی وي. نو یعنی یو ایس ډي ټي آر وائی، یعنی یو ایس ډالر اگینسٹ ټرکی لیرا. نو د دې مونږ سره چې کوم نقصان دی هغه دا دی چې دې کې سپریډ ډېر های وي. را روان کلاسز کې به مونږ ډسکس کوو چې سپریډ څه ته وایي، سپریډ څنګه کېږي، او مونږ له کم پیرز کې ټریډ پکار دی. خو تاسو ته الریډي پته ولګېده چې مونږ له په میجر پیر کې ټریډ کول پکار دی، ځکه چې د هغې مینیپولیشن هم زیات وي او والیوم هم پکې زیات وي او سپریډ پکې کم وي. سپریډ چې څونه زیات وي هغې کې زموږ نقصان دی، د بروکرز ګټه ده پکې. نو په ایگزاکټک پیر کې مونږ سره سپریډ های وي، لیکویډیټي پکې لږه وي او مور ولټایل وي، مطلب اپ اینډ ډاون پکې، مطلب مور ولټایل وي، یا سم پمپ کوي یا سم ډم کوي، نو مونږ ته د لاس چانسز زیات کیدی شي. بل ټاپک دی مونږ سره چې مونږ ته د څه سیز ضرورت دی چې مونږ فارکس ټریډینګ، اوبویسلی مونږ ته د موبایل ضرورت دی، د لیپټاپ ضرورت دی، بیا یو ګوډ انټرنیټ کنیکشن مونږ ته ضرورت دی. بل پکې مونږ ته ضرورت دی د فارکس بروکر. د فارکس بروکر مونږ به ټریډ څه کې کوو، نو خامخا مونږ به فارکس بروکر کې ټریډ کوو. نو مونږ ته پکار دی یو لیجټ او یو ټیک بروکر چې سکیم نه کوي، سلیپیج پکې نه راځي، زمونږ پیسې نه فریز کوي، زمونږ ډالرز نه فریز کوي. لیجټ فارکس بروکر مونږ ته ضرورت دی. په بګنرز لیول کې مونږ ریکمنډ کوو چې تاسو په فری ډیمو اکاونټ باندې کار وکړئ. د هغې وجه دا وي چې تاسو ټریډ څنګه هولډ کوئ، ټریډ څنګه منیج کوئ، ریسک منیجمنټ څه ته وایي، ستاسو سایکالوجي بلډ شي، ستاسو ډسپلین بلډ شي. نو مونږ به را روان وخت کې انشاءالله په دې ټول کلاسز باندې به په دې ټول دغه باندې به کلاسز انشاءالله اخلو، او تاسو به پې پوهیو چې دا ټریډینګ څنګه کار کوي، څنګه به ریسک منیج کوي، څنګه به خپل ډسپلین جوړوي. نو انشاءالله تاسو نه به یو پروفیټیبل او کامیاب ټریډر وځي. بل مونږ سره لاست ټاپک دی چې را روان کلاس کې به مونږ څه ډسکس کوو. نو را روان کلاس کې به مونږ ډسکس کوو بیسک فارکس ټرمینالوجیز به پکې ډسکس کوو. بل به پکې ډسکس کوو چې بیسټ بروکر به څنګه چوز کوو. بل به پکې ډسکس کوو چې ډیمو اکاونټ باندې به پریکټس څنګه کوو، کوم چې مونږ ریکمنډډ دی، هایلی ریکمنډډ دی ایز ا بګنر دپاره، ځکه چې ریل پیسې راوړل مارکیټ ته دا ډېر ریسکي وي. نو مونږ فرسټ اف آل ریکمنډ کوو چې مونږ په ډیمو اکاونټ باندې پریکټس وکړو. بیا مارکیټ اډر ایگزیکیوشن به څنګه کوو، مطلب بای سیل به څنګه کوو. بل لیمټ، که مونږ یو ځای ته اوس وایو چې دلته زمونږ پوینټ اف انټرسټ دی چې دلته پرایز راشي اټومیټیکلی دی بای شي، یا ما سره نیټ ختم شو یا زه اوسګار نه یم، د دې ځای نه دی بای شي. نو دا ټول خبرې به مونږ انشاءالله را روان کلاس کې ډسکس کوو. کوم ته چې مونږ ویلی شو چې بای لیمټ، سیل لیمټ، بای سټاپ، سیل سټاپ. بیا ټایپس اف ټریډر، سکیلپر، انټراډے اینڈ پوزیشنل ټریډرز.
دا مونږ چې کوم ټریډ کوو د دې مختلف ټایپس دي، کوم ته چې به مونږ را روان وخت کې به هغه مونږ ډسکس کوو چې سکالپر ټریډر څه ته وایي، انټراډے ټریډر څه ته وایي او پوزیشنل ټریډر څه ته وایي. بل پکې مونږ سره چې کوم مین ټاپک دی په فارکس ټریډینګ کې هغه دی سیشن ان فارکس ټریډینګ. په فارکس ټریډینګ کې سیشن څونه اهمیت لري، کم سیشنز دي پکې او کم سیشن کې والیوم زیات راځي، پرایس موومنټ زیات راځي. نو انشاءالله دا مونږ را روان کلاس کې ډسکس کوو. Thank you for joining us. ستاسو چې څه قسمه کوېسچن وي نو مونږ نه کولی شئ. دا زمونږ وټساپ نمبر دی، تاسو ځان سره نوټ کړئ. نو فری اف کاسټ انشاءالله مونږ به تاسو ته چې ستاسو څه قسمه ضرورت وي، څه قسمه کوېسچن وي، انشاءالله مونږ به تاسو ته هغه کلیر کوو.